یو وبا راغلی خار ته بلا راغلی، یو وبا راغلی خار ته بلا راغلی، که په سلا راغلی کو بې سلا راغلی. خو نه یې څوک زغم لري نه یې څوک دم لري، نه یې دارو پیدا شو او نه مرهم لري. نه یې څوک زغم لري نه یې څوک دم لري، نه یې دارو پیدا شو او نه مرهم لري. نه پې پنډت پوهیږي نه پې پادری پوهیږي، نه پې ملا پوهیږي نه پې قاضی پوهیږي. نه پې پنډت پوهیږي نه پې پادری پوهیږي، نه پې ملا پوهیږي نه پې قاضی پوهیږي. غریب هم وار خطا شوی، طبیب هم وار خطا شوی، سجانان او ری بار سچی رقیب هم وار خطا شوی. غریب هم وار خطا شوی، طبیب هم وار خطا شوی، سجانان او ری بار سچی رقیب هم وار خطا شوی. پمندر خلق بنگ کړو، پمندر خلق بنگ کړو، په گرجای خلق بنگ کړو، په جماعت خلق بنگ کړو، په اوجرای خلق بنگ کړو. پمندر خلق بنگ کړو، په گرجای خلق بنگ کړو، په جماعت خلق بنگ کړو، په اوجرای خلق بنگ کړو. مسلکونه وار خطا دی، مسلکونه وار خطا دی، جماعتونه وار خطا دی، جوړ قهار په قهر شوی، عذابونه وار خطا دی، جوړ قهار په قهر شوی، عذابونه وار خطا دی. ډیر سخت مرحلی دی، ډیر سخت مرحلی دی، ډیر وران معاملې دی. زه چې بیا توبې تازه کړو له آزادې دروازې دی. زما رحیم ربا، زما قهار ربا، زما دا سوال قبول کا پروردگار ربا. زما رحیم ربا، زما قهار ربا، زما دا سوال قبول کا پروردگار ربا. ته دا بلا وجنې، ته دا وبا وجنې، ته دا بلا وجنې، ته دا وبا وجنې، زما توبه قبول کا، زما توبه قبول کا، زما گناه وجنې.